ځو ارغنداو ته نو مازدیګری دی نو موږ دا مازدیګری به په ارغنداو کې انجوای کړو. دا کوتل مورچه ده وینې، اوس هم ډېری خلک پر کوتل باندې راوړي وینې. نو مخته به د سربندو خوا ته ولاړ شو، ورې به ګوندې اوبه یې د اوبو څخه به ورې خوند واخلو. داسې اوس معلومیږي ویاله وینې څونه ژوره ده. که مو د چارمغز زردالو پیدا کړو یو رقم یې سره وراچې و دغه راکړه صحیح دی. دا غدیانو کندهار چارمغز زردالو دي درځئ. هر هم ډېره ښایسته منظره لري دلته چې راشي. لاندې بیخي په ویاله کې ناست دي وینې، چیرې عکس اخلي د سړک په منځ کې کښېنستل په دې بیروبار کې عکس اخلي. وایي سړک دې بند دي پروا نه لري، وایي بعضې عکس راسه واخلي. داسې به په پښو داسې ولاړ شو، موټر به ودرو، لمر وینې څونه ښایسته منظره یې جوړه کړې، ښایسته غنم دي. وګوره ټوله خلک ناست دي، اوبه هم کمې دي. بل وارې چې موږ راغلو راده کې ډېرې اوبه وې. ښایسته زردالو دي د ارغنداو. سلامونه، ستړي مه اوسئ، بیا مو هم د جمعې ورځ په خیر. نو نن بیا له خیره سره جمعه ده، نو ومو غوښتل چې ارغنداو ته ولاړ شو. توت خو مو ډېر در باندې ولیدله، موږ هم په دې سیزن کې الحمدلله ډېر توتان وخوړله. نو دا د کوتلې مورچې کوتل دی، خیره سره لاندې تاکېږو، ځو ارغنداو ته. نو مازدیګری دی، نو موږ دا مازدیګری به په ارغنداو کې انجوای کړو. نو ګورو که زردالو راغلي وو زردالو به وخورو، که هغه توت و نو توت به وخورو. نو دا کوتلې مورچه ده، خلک له هغې خوا را روان دي. نو موږ له دې خوا ور تاکېږو په دا مازدیګري کې. راځئ نو له خیره سره لاندې به شنو باغو ته ورسو. بس نو داسې وخت دی چې اکثریت خلکو د ورځې په اوږدو کې میله کړې ده، له هغې خوا راځي. نو موږ به په دا مازدیګري کې لاندې ورتاسو، د دې شنه ارغنداو څخه به د مازدیګري کې خوند واخلو. راځئ نو له خیره سره. دا کوتلې مورچه ده وینې، ته موټر ودروئ. اوس هم ډېری خلک پر کوتل باندې راوړي وینې. اوس د ورځې په اوږدو کې ګرمي، نو خلک مازدیګرۍ ارغنداو ته ځي، یا توت خوري یا دغسې د ارغنداو د باغو څخه خوند اخلي. لاندې به ورتاسو. نو د کوتله څخه په تاکېدو سو. دلته باید ډېر احتیاط وشي په دې جمعې په ورځ باندې. موټرسایکلان والا خو نو هر وخت زه د دې موټرسایکلانو څخه تاسو ته شکایت ځکه کوم چې زه روزانه دلته پر فیسبوک باندې وینم چې دلته ټکر سوی دی، دلته دا رقم پیښه سوې ده. نو زه ځکه هغه خپل مسؤلیت ادا کوم چې باید هر څوک احتیاط وکړي. د هغې خوا څخه ډېر خلک را روان دي، ځکه مازدیګری سو کم خلک چې د ورځې په اوږدو کې تللي دي، هغه نو بالا دا وخت راځي خسته سوي یي بالا. موږ په دا مازدیګري کې بېرته ارغنداو ته شوه کېږو. او د سرکاري باغ خوا ته را وګرځېدلو، ولسوالۍ ته خوا بله ورځ هم لاړو. او دلته خو اوبه نسته، چې هغه ارغنداو په ښایسته دی، هغه واله بنده ده. نو هغې خوا ته به اوبه یځو هم د سربندو خوا ته. دلته خو دغه ځای چې اشه به ایسېدی وینې، هغه ویاله کې اوبه نسته. نو مخته به د سربندو خوا ته ولاړ شو، ورې به ګوندې اوبه یې د اوبو څخه به ورې خوند واخلو. واله بیخي ژوره ده، دا چې اوبه نه وي پکښې کې بیا سړي ته معلومېږي. او دا خلک چې دونه وړي رښتیا هم دا خو بیخي ژوره ده. یو مخ کیسه ده، داسې ورته وګورئ. آوټ ساید هوا در وښیم نه دی شته دلې په ارغنداو کې. نو نه پوهېږم په ښار کې مې یېره وه چې څو وله هوا. ګورو مخته که مو
اوس ذکرا وایي زردالو خورمه توت بالا نه خورمه توت یې ډېر وخوړل اوس خوند نه ورکوي نو که زردالو نه و ذکرا بیا چې خورې بیا توت خورې سمه دغسې اوس معلومیږي ویاله وینې څونه ژوره ده څه پکې ویاله وینې خرابې اوبه پکښې ولاړې دي څونه ژوره ده ژوروالی له دې ځایه معلومیږي هغه خوند هم نه کوي هغه څنګه چې والی راځې دلته یو څه که مو د چارمغز زردالو پیدا کړو که د بل ځای و بیا نه کوو بیا به توت راواخلو او که د کندهار و بیا به راواخلو لکه اوس خو ماشومان را سره دي نو چې شی د خوراک ور وانخلې خوا به دی یو رقم یې سره وراچې شفتالو بیا په څو دي کارټن په څو دی پیاله په څو کارټن یې په 260 د چی شفتالو دغه درکړه و دغه راکړه صحیح دی دغه زردالو م راواخیستله مخته به ولاړ شو یو څه به ځینې پرېولو وبې خورو او یو څه به کور ته راسره یوسو دغه دیانو کندهار چارمغز زردالو دي درځئ چې اوړو وارې ودرېږه دلته باید ډېر احتیاط وشي اخواته بیا پرېولو وبې خورو او یو څه داسې دي چې تر اوسه پورې لا سم پاخه نه دي نو اوس مجبوره یو نو ذکرا ویله وایي زردالو ذکرا دغه د زردالو مې درته راوړو صحیح دی دا کاټن په 1.5 افغانۍ دی نو بیا هم چې نور میوو تکیه بهرنۍ میوو تکیه چې د باندې څه افغانستان ته راځي نو ارزانه دي په 1.5 افغانۍ هغه دی توت ته ختلی دی وینې پاکې پرېولې په یخچال کې کښېږده نو بیا ښه خوند کوي نو دا موسیقار والا ته اوس وګوره هغسې به د سربندو خوا ته ولاړ شو هلته هم بیا داسې یادې دی مازدیګر کې په لاره هم خرابه ده هخوا ته سړی وراوښتای نیسي سیل کوئ نو زه به خپل موټر چلولو ته متوجه سم ځکه موټرسایکلان را روان دي خدای ناخسته چې څه پیښه میښه ونه کړو ذکرا پسو ته وګوره ښه پسونه هم دي ولا په پښې کې داسې سم د حلالېدو پسونه وو په پښې کې دا غر هم ډېره ښایسته منظره لري دلته چې راسې دلته بیا هم یو څه اوبه ډېرې سوي دي وینې دا وخت نو د لیم چې دا لمر لویږي دا سایه داسې خوند کوي هوا یخه سي خو ځکه دې خوا ته باغونه دي ټوله چې دا شمال را پورته کېږي ښه یخ لګېږي
موږ اوس اې سي چالانه کړې ده مقصد په موټر کې، خو هلته په ښار کې اې سي د غونه یخه نه لګېدله. اوس یې سړی پوهېږي چې اې سي یخه ده ډېره. ماشومانو بیخي لږ لږ توت ایښي په دا پیالو کې. ما دا خو همدا داسې پر کور باندې بزنس دی دې کوي. ما دا خو یو 40-50 روپیو ته سیم بالا صحیح دی. او په دغه پل ما یو ورځ ولیدی هغه موټر یې واړوی. بابا خر موټر چې واړوی تاسو په بابا دوه دانې سره نشي ورځ ته رابلي نو په ارغنداو کې هم داسې کېږي چې ګرمي کېږي، بیا نو غرمه مالې داسې تموش ګرځي، نو چې لامبو ورسره وي بیا د غونه ګزاره کېږي چې داسې یو ساعت کې په دا ویاله کې لمبېږي. دا ویاله بیا سړی داسې خړ پړ کړي چې پکښې ولمبېږي. خاوره لري دا اوبه که څنګه حساب دی. هغه دی دا کوچني بازار ته راورسېدو. دلته نو د میله والو د غرمې چې کوم سامان مامان په کارېږي له غوښې تر شلومبو تر ډوډۍ دا ټوله په دغه ساحه کې شته. دا چې دا ویالې وخوا ته وګورم هېڅ خوند رانه کړي چې دا اوبه نشته. دا بیا د موټرسایکلانو پاټیانې دي. و وینې څونه ناستې دلته. بیا هم ښه دی یو څه منظم خدرولي دي. ټوله هونډاګانې دي، داسې خطرناکه هونډاوې دي ټولې. دا نو بس دا مازدیګر ماښام مال بالا حرکت وکړي یو دم. لاندې بیخي په ویاله کې ناستې وینې، یو ځای نه ځینې پاتېږي. هغه ځای یو څه یخ دی. کرینګ را روان دی. دا هغه ځای کې به ډېر خلک ناست وله نه دی. نو اوس دغه طرف کې واله کې اوبه نسته، څوک نسته وینې. دا غر لا داسې سپېره معلومیږي. هاخوا ته اوس هم خلک ناست دي. دی چیرې عکس اخلي؟ د سړک په منځ کې کښېنستل په دې بیروبار کې عکس اخلي. وایي سړک دې بند دي پروا نه لري، وایي ما ځې عکس راسه واخله. نو دې خوا ته راتاسولو، نو دغسې به په پښو داسې ولاړ شو. موټر به ودرو، لمر وینې څونه ښایسته منظره یې جوړه کړې ده. دلته به یو ځای ودروم. لمر پر دغه وضعیت دی، موټر مو دلته ودروئ. هاخوا ته به واوړو. دې خوا ته مې دا دغه ولیدله، دې خوا ته راسه ذکرا، دا د عسلو فارم مې ولیدی. همته نو عسل هم کېږي. او دا د عسلو دغه دی. دې کې بمبورې یې څوک خوري په ټلیفون کې یو دغه رقم جان. دې خوا ته وګوره ښایسته غنم دی او غر هم ډېره ښایسته منظره جوړه کړې ده وینې. زردالو به راواخلو نو چې هلته کښېنو ویې خورو. هغه لپاره مو راخیستې دي. لاس راکه لاس راکه. دلته خو نو ته نسې خطایي. دا هغسې ولاړه سازګان نه دي. بېرته دغسې راسه. پروا نه لري ژوی. دلته خو به نو یو څه ازغان په درجګېږي. ته خو نو نه غورځې نه غورځې نه غورځې نه غورځې. زه ورکه زه ورکه.
هغه دي ټوله میله وال ناست چیرې به کښېنو ته وګوره ټوله خلک ناست دي اوبه هم کمې دي بل وارې چې موږ راغلو راده کې ډېرې اوبه وې دا نو بس خوندور د میلې ځای دی دلته غرمه هم خلک کښېني ورځ چې موږ راغلو په دغه راده کې ډېرې اوبه وې نو د لمر لوېدو وخت هم دی هاخوا ته یو څه خلک دي نور خاص شی نشته زردالو پرې وینځل کېږي ذکرا دغه پیدا کړی دی دا څه شی دی ذکرا دوه دانې سره په دغه تړلي دي دغسې تړلي دي ما ته وایه ویډیو ځینې وکړه خو د سارا شیان نه دي لیدلي خاص ښایسته زردالو دي د ارغنداو زردالو اماده شوله خورو یې اذانونه وسوله د ماښام کې اوري الان نو میله وال په شور کې سو سره هله سوکه سوکه حرکت کوي ټول د ښار خواته واه